سلامون ملګرو، هیله ده چې روغ او جوړ به اوسئ. د واش د ټریننګ اخیری ویډیو دی او اخیری درس دی. که څه هم د ویډیو زما ریکارډ کړې وه، خو راڅخه نه درغل شوې وه، ریکارډ نه شوله. نو دوستانو، موږ په تېرو درسونو کې د هایجین او سینیټیشن اړوند خبرې وکړې او د هغې اړوند مو ځینې مسایل بیان کړل، چې همدارنګه د فصلو بو مقدار محاسبه دا هم ټول مونږ ویل. اخیری درس مونږ چې کوم دی، هغه د سی ایل ٹی ایس دی، یا کمیونټیلی ټوټل سینیټیشن، یا د ټولنې په مرسته بشپړ حفظ الصحه. کله چې د کلي ټول وګړي د کلي په پاک ساتلو کې، د کلي او محیط په پاک ساتلو کې بشپړ ډول سره دا کلی پاکوي او په دې کې ګډون کوي، دغه ته د ټولنې بشپړ حفظ الصحه یا سی ایل ٹی ایس ورته وایي، تر څو یې د کلي د امراضو څخه محفوظ اوسي. دغه د سی ایل ٹی ایس برنامه چې دا په لومړي ځل لپاره په بنګلادیش کې تطبیق شوې، د هغه نه وروسته افغانستان او پاکستان ته انتقال شوه، چې 2010 کال کې اول ځل لپاره په افغانستان کې په فعالیت شروع وکړو. ایمان رډي ته دغه یو پروپوزل وړاندې شو، د هغه نه وروسته د ایمان رډي څخه وروسته یو موسسې په دې اړوند کار شروع کړو. که څه هم مختلفو موسساتو کې نرابونه جوړول، خو جوړېدو وروسته به خلکو استفاده نه کول او هغه به بېرته تخریبېدل، نو ځکه مؤثر نه تمامېده. نو د هغه وروسته دغه برنامه ډېر زیاته مؤثره تمامه شوه، دا ځکه چې په دې برنامه کې کلیوال به خپله کنارابونه جوړوي. په دې برنامه کې موږ د کلیوالو عادت تغیرو، تر څو هغوی د رفع حاجت په ازاده فضا کې رفع حاجت څخه مخنیوي وکړي او په کنارابونو کې څنګه وکړي رفع حاجت وکړي. که څه هم دغه پریکټیکل دا برنامه ما هم نه ده مخته وړې، خو بیا هم هغه څه معلومات د ملګرو کوم چې زموږ ملګرو دا کارونه کړي ما راجمع کړي. یعنی په دې برنامه کې چې دی، خلک کوشش کوي تر څو خپله مشکلات پیدا کړي، د کلي اړوند مشکلات دي، څه مشکلات لري، مثلا لکه ازاده فضا کې رفع حاجت کې کنارابونه نه لري، اوبه ناپاکه دي، بیا د دې لپاره د حل لارې پیدا کوي. مثلا پاکو اوبو څښل، کنارابونه استفاده کول، د اوبو تصفیه کول، یو حل لاره ورته لټوي. نو په دغې برنامه کې مخته ځي، دا برنامه داسې مخته ځي چې په ده کې یعنې د کلي خلک هڅول کېږي تر څو یې په دغې برنامه کې ګډون وکړي او د هغه برنامه تطبیق کړي. په لومړي سر کې داسې کېږي چې کلي ته د موسسې کارمندان ځي، هلته ځان معرفي کوي او ورته وایي یو معلوم وخت ورسره ټاکي، یو ځای ورسره ټاکي چې په دغه ځای کې موږ سره راجمع کوو، موږ سبا ورځو تاسو سره یو هدف په خاطر باندې سره کینو. نو ټول کلیوال باید په دې کې څنګه اوسي، حاضر اوسي. نو هغوی کوشش کوي چې بیا ټول راشي سبا ته، چې بیا په هماغه ټاکلې ورځ سره مامورین ورشي، نو هلته بیا ځانونه معرفي کوي. کله چې ځانونه معرفي کړه، د کلیوال راجمع کوي او حلاسې فساد ته ځي، او د کلي هغه سوشل ماپ رسمن کلي مشخص ځایونه، ټول ځایونه په نښه کوي، ورته وایي چې جومات چېرته دی، مثلا کلینیک چېرته دی، مهم مهم ځایونه ټول په نښه کوي، هغه په شین رنګ سره ښیي. بیا ورته وایي چې مثلا په دغه کلي کې کوم کورونه تشنابونه لري، هغه کورونه چې تشنابونه لري، کنارابونه لري، هغه په نښه کوي، شین رنګ ورکوي، وایي کلی څومره ښایسته لوکس کاریږي ورته وایي. بیا وروسته ورته وایي چې تا کوم کورونه چې دغه تشناب نه چېرته استفاده کوي، هغه ځایونه ورته ښیي چې دلته مثلا د دې ده، هغه په زیړ رنګ سره نښه کوي، په زیړ رنګ یا زیړ دغې سره. نو بیا هغه نه وروسته کلی ټول داسې زیړ رنګ شي، چې زیړ رنګ شي دغه نقشه، نو ورته څومره مردار کلی، چټل کلی دی، ټول زیړ شو، یو شرم ورکوي ورته. دا کلیوالو ته یو احساس ورکوي تر څو دوی څنګه شي احساس وکړي چې ولا زموږ کلی واقعاً چټل دی. بیا دا کار چې وشو د شرم رافارولو لپاره، دوی یو قدم وسل وهي هماغه ساحو ته چې دغه چټلي په کې ده، هلته زیلته د خلکو خپې ګنده کېږي، ناولي کېږي، او دغه ځای څه چټل څه ناولی دی. نو د خلکو کې یو د شرم احساس راپاروي، هغه نه وروسته بېرته راځي او د خلکو ته د اعتم موادو د کوم ګندګي چې دوی کې دا تلي وزن کوي ورته، چې مثلا د کلي نفوس دومره دی، د فی نفر د ورځې دومره مثلا ګندګي تولیدی، د میاشتې دومره، د کال دومره، او د کلي نه څومره ډېر مرمرداري راځي. نو دغه شان یو شرم احساس ورکوي ورته. همدارنګه انتقال لارې ښیي چې دا ایته مواد چېرته ځي، څنګه ځي. تاسو ګوره، انسانانو ته بېرته د ماش او د دې حشراتو په مرسته، بېرته د باد په مرسته، بېرته ستاسو په ایزایي ایزا کې داخلیږي، بېرته تاسو د مرضونو در کېږي. بیا راځي ورته وایي چې تاسو مریضیږي، ستاسو یو نفر لګښت څومره، د میاشتې څومره لګښت په مرض راځي، هغه محاسبه کوي، د ټول کلي محاسبه کوي چې دومره پیسې ولا تاسو نه په مرض ځي، که چېرته کلی پاکي، که چېرته تاسو دغه کنارابونه جوړ کړئ، دا جوړ کړئ، نو ولې به مریضیږي؟ دغه مشکلاتو څخه به تاسو څنګه اوسئ، په امان اوسئ؟
نو بیا کلیوال مجبور شه د همدې لپاره د حل لار پیدا کی چې دې لپاره د حل لار چی ده مثلا وې مونږ به تشناب نور سه لاسونه په صابون زم به کنارابونه جوړ خپل محیط په پاک شل ساتو نو کله چې دا غره جوړ شي بیا وته د مونیټورینګ کمیټه جوړیږي چې هو خدا خلک به دا کار کوي هغه نور سه بدلی څه غلید نه کیږي خلک به خدای کیږي مو دا کوي دا کمیټه به نظارت کوي بیا به تا د موسی کارمندان په دوامدار توګه د دې خلکو څخه پولاف کوي مونیټورینګ به کوي چې ګور دوی رښتیا هم د وادې مطابق کار کړی که نه یې دی کړی کنارابونه جوړ کړي دي که نه دي جوړ کړي کله چې د کلی کنارابونه دا هر څه وشو فالاف وشو نو هغه نه وروسته ټول کلی څنګه پاک کلی اعلانېږي د میډیا اخبار لارې پاک کلی هغه کلی دی چې مثلا خلک کنارف استفاده کوي حاجت وروسته لاسونه په صابون وینځي او محیط ساتنه کوي نو که چېرته د موسی په وسه کې ودی خلکو ته بیا انعامونه هم ورکوي ورته یا که په لنډ ډول ووایو چې دا څو پروسې لري یو بیسلاین سروې ورته وایي په لومړي سر کې مثلا دا خلک راځي بیسلاین سروې کوي چې هو دا کلی مثلا د کوم ډول اوبو نه استفاده کوي تشنهاجه رفع حاجت چېرته کوي کوم ډول تشنابونه کوم مرضونو سره تر اوسه مخ شوي دي یا د کپ سروې چې ورته وایي د دوی هغه د کړنو عاداتو سروې مخ ته وړي هغه سروې چې وکړه هغه نه وروسته پری ټریګرینګ کوي په پری ټریګرینګ کې دوی سره کلیوالو سره کښېني میټینګ کوي ورته یو ځای او یو وخت ورسره معلوموي او هماغه ځای سره دا خلک څنګه کېږي بل ځل راځي بیا ټریګرینګ راځي په ټریګرینګ کې بیا هماغه مشخص لوکیشن ته خلک ځي هلته سوشل ماف جوړوي ورته دی او شرم قدم وهي میډیکل ایکسپینسز یا هغه د مرضونو مصارفات یې راجمع کوي ایته موادو محاسبه ورته کوي فلوډیاګرام او کلاس ټیسټونه ورته کوي بیا هغه نه وروسته پوسټ ټریګرینګ کېږي ورته یعنې په دې کې فال آف کېږي چې دغه خلکو دود کې کوم وعده کړی وي هغه موږ چې ورته وویل آیا هغه یې شوي دي که نه دي شوي هغه دوی تطبیق کړي که نه دي تطبیق کړي مثلا کنارابونه جوړ کړي که نه دي جوړ کړي کپاسټي بلډینګ کوي بیا په کپاسټي بلډینګ کې دوی ته ټرینینګونه ورکول کېږي آګاهي ورته ویل کېږي چې مثلا داسې ګوره داسې مرضونو سره مبتلا کېږي دغه شان کېږي داسې کنارب داسې پاک وساتي داسې کنارب نه استفاده وکړي کنارب نه وروسته لاسونه پاک وینځي دغه آګاهي ورکول کېږي بیا د هغه نه وروسته دې ویریفیکیشن کېږي چې هم انټرنل ویریفیکیشن کېږي هم ایکسټرنل ویریفیکیشن کېږي کله چې دغه وشو نو هغه نه وروسته انلاین سروې راځي بیا هم هغه کپ ون سروې چې آیا دا خلک اوس په عاداتو کې دي څومره تغیرات راغلي آیا رفع حاجت کوي که نه کوي آیا پاکې اوبو نه استفاده کوي که نه کوي آیا دوی په کوم اساس مریضیګانه پیدا شوي دومره وخت کې که نه که دغه سروې چې دغه شو هغه نه وروسته سرټیفیکیشن تصدیق د دې کېږي چې دا کلی پاک کلی دی او بیا د هغه نه وروسته دوامدار ځینې وختونه کې پوسټ او ډی ایف یا اوفنټیفیکیشن فری د دې فال آف کېږي چې آیا دغه برنامه خو تطبیق شو آینده کې بیا مونیټورینګ کې چې دغه کلی صفا خپله بیرته مطلب پری رفع حاجت خو په ازاده فضا کې نه کوي نو په دغه شکل د سی ایل ټیز برنامه څنګه کېږي تطبیقیږي نو دا و زمونږه درسونه انډیو صاحبانو چې په خیر سره پای ته ورسېدل هیله ده چې یو څه مو ته زده کړي وسي نو ما په دعاګانو کې یاد ساتي انشاءالله نورو برنامو کې به بیا زه تاسو ته حاضرېږم زما همدغه په وس پوره دي چې خپلو ملګرو خپلو دوستانو خپلو هم وطنانو ته هیوادوالو ته دومره څه برابروم انشاءالله تاسو دعا کوئ چې په وس مې نور هم څه وشي زه به نورې برنامې برابروم زه مو په خدمت کې یم ډېره مننه په الله مو سپارم.